أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم. ده سورة يعني دي سورة فتحة. الله جل جلاله د حدیبیې د صلحې چې یوه مهمه پیښه وه د هغه په اړه نازل کړی دی. آیت خو اوولسم آیت دی، سورة فتح اوولسم آیت. دا سورت الله عز وجل د سورة فتح په نوم باندې نومولی دی، په دې وجه باندې چې په دې کې د مسلمانانو یوه لویه فتحه وه. هغه فتحه د حدیبیې پیښه وه. د حدیبیې پیښه ظاهرا مسلمانانو ته ډېره ګرانه معلومه سوه، ځکه د یوې خوا خو کفارو و مسلمانانو ته د الله پیغمبر ته اجازه ورنه کړه چې عمره وکړي، حال دا چې پر مکه مکرمه باندې طواف کول دا د ټولو قومونو دا عادت و چې څوک په احرام بند و طواف په اراده وه، هغه چې به هر څومره دښمني وه د مکې مکرمې څخه یې راګرځوی نه. نو دی د یوه اړخه څخه دا لوی ظلم وکړي چې پیغمبر علیه السلام او د هغه صحابه یې د عمرې کولو څخه منع کړل، او د هغه تر څنګ چې کوم تړون وسو د مسلمانانو او د دوی په منځ کې، د هغه اکثره حصې د کفارو په ګټه باندې وې. مسلمانانو ته دا صلحه ډېره ګرانه معلومېدل. حتی عمر رضی الله عنه ته دومره قهر غصه وه چې دا لیک ولیکل سو پیغمبر علیه السلام ته یې وویل چې د الله پیغمبر ته د الله پیغمبر نه. نبی علیه السلام ورته وویل هو د الله پیغمبر یم، آیا ستا سره د الله نصرت نشته؟ پیغمبر علیه السلام ورته وایي هو شته. د الله پیغمبر یا محمد رسول الله، آیا تا سره د الله نصرت وعده نه ده کړې؟ ته وایي هو د نصرت وعده یې کړې ده. نو دا نصرت دی چې تا داسې فیصله د کفارو سره وکړل چې هغه مادې یې ټولې د کفارو په ګټه دي او موږ بیرته شاته راځو. پیغمبر علیه السلام په یو ډېر عجیب انداز باندې په خپل نبوي قوت او پوهه باندې دی پوه کړي چې دا د الله وعده ده، د نصرت وعده یې ده، وخت یې راته ښودلی نه دی چې دا اوس به نصرت وي او که به هفته بعد وي، که به کال بعد وي، که به شپږ میاشتې بعد وي، د الله نصرت خو یقیني راځي. بیا عمر رضی الله عنه و ابوبکر رضی الله عنه ته ورغلي، خپل د زړه درد یې ورته ووایه. حتی عمر رضی الله عنه فرمایي وایي ما چې کله د اسلام دین قبول کړی دی هیڅ وخت ماته د اسلام په دین کې شک نه دی لوېدلی، کله چې دا پیښه وسوه ماته په زړه کې شکونه پیدا شول چې مسلمانان څنګه داسې لیک امضا کوي او څنګه داسې روغه جوړه کوي چې هغه دې سراسر د کفارو په ګټه. عمر رضی الله عنه ته هیڅ د منلو وړ نه وه. او همدا ډول نور صحابه هغه هم ډېر سخت ناراضه وه، پر زړو نه یې ګرم پروت و، غم پروت و. بیا چې کله پیغمبر علیه السلام د هغه لوري څخه را روان و، ځانونه یې حلال کړي وه، مدینې منورې ته نارسېده، دا سورت نازل سو. په دې سورت کې هغه حقیقت د دې صلح معلوم سو. دا صلح که ظاهرا د مسلمانانو لپاره دردونکې وه، د مسلمانانو قهر و غصه یې راوپارول او ډېر سخت یې زړونه د ګرمو ډک سوه، په حقیقت کې دا صلح د مسلمانانو په ګټه وه. په دې صورت کې الله جل جلاله ټول هغه پټ پټ شیان چې د مسلمانانو ظاهري فکرونه نه ورته وړاندې سوي هغه الله بیان، پټ پټ رازونه په دې صلحه کې وه چې په حقیقت کې ګټه وه هغه الله بیان کړه. څه شیان مخکې بیان سول او څه شیان اوس بیانېږي د دې صورت تر پایه پورې. خو دا
دا هر آیات مطابق با هاگا کچ راز روشان و کچ دا گتا پا دی سرحه کی و او دا گتا و خطر آغم مخ کی اللہ جل جلالو پا دی آیات کریمه کی منافقین او پاک مومنان سر بیلی منافقین چی پا دی سرحه کی گردون نو کری دا پیغمبر علیه السلام سر تلیلی نو او دول دول بحانی ای کری وی پا مخ کی آیاتو کی بیان اللہ عز و جل وکی زنی مومنان بیدا سو چی پاک مومنان و البته رانده و گودیان و سخت لاروغان و تللی نسوی اگو چی دا دا منافقین حال ولی دی زرون ای درد کوی چی یاد الله رسول موش هم منافقانیو موش خو هم پا دی صلح کی گردون ندی کری ای دا اللہ پیغمبر موش خو هم پا دا عمره اراده چستا و دا دی لپار موش تللی نیو موش با هم پا منافقانو کی راسو اللہ جل جلالو پا دی آیات کریمه کی دا کسان جلا کرل چی کم کسان رندیان دی گوڑیان دی ناروغان دی هاگه چی فدی سفر کی دا پیغمبر علیه السلام سر ملگری سوی ندی پر هاگو کسانو بندی چه گناه نستا آقا الله معاف کردی دی هاگه کسان چی جول روغ رمت دی دا منافقت پواجه بیل عذر پات دی پر هاگو گناه دا ذکر اللہ عز و جل فرمائی لیس نستا علی الاعما پر رند بندی حرجون چه گناه نستا چوڑون دوی تللی نسی دا معذور دی و علی الاعرج او نپر گوڑ باندی حرجون چه گناستا و لا علی المریغ دی او نپر ناروغ باندی حرجون چه گناستا او من حقا چوک یطوع اللہ چه اطاعت دا اللہ وکی و رسوله او دا اللہ دا رسول اطاعت وکی یو دخله داخل وکی اللہ و دی جنات جنتو تا داس جنتو نتجری چی بیج با من تخت حالانی دا درخت ترشاخو دا دی جنتو الانهار و سلور ولی او من حقا چوک یتولا چی وگرزیش دا اللہ احکام و نمانی دا اللہ اطاعت و نکی یو عذبهو عذاب ورکی ہو دا کستا اللہ با عذاب ورکی عذابا علیما عذاب سخت دردناک سخت دردون کی عذاب ورلا ورکی دا گوڑیان نرنجان ناروغان چی دا دی اطاعت دا اللہ وی ایمان ایوی دا اللہ دا منافقانو پا ڈالکی نشمیری دے کسان تا دا منافقانو عذاب نورکی بلکی اگر کسانو تیورکی چی اگر دا اللہ دا دین زخا اوشتی دی او عذر نلری دا اللہ دا پیغمبر اطاعت نکی او دا غصر پا سفر نزی لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ اس اللہ جل جلالہو آغا حکمتون بیانی چی پا دی صلح کی و صلح چی صحابه و وکر دا خدای بی صلح دا آغی خواس خراروان و زرون اید گرمو دک و اللہ آیاتون وربانی نازل کرل چی تاوست اللہ چم رگتی در کرل دا چی تاوست صلح وکرل دا ترون چی مو دا کپارو سروکی دا غا صلح او دا ترون اصلا کلی دا یولو یو گرتو لپار دا یو دا چې تاسو کله دا صلح وکړه د دغه صلح په بدله کې چې ځینې شیان مددی ومنل د الله په امر باندې زغم وکی الله جل جلاله بدستی چې تاسو مدینې منورې ته ورسېداست لس ورځې د یو روایت مطابق د بل روایت مطابق شل ورځې وروسته دستی د خیبر یوه لویه سیمه به الله تاسو ته په لاس درکړي. خیبر دا یو ډېره غټه سرسبزه سیمه وه، ډېر باغونه یې درلوده، ډیر قوی قلاوی یې درلودې، ډیر حاصل خیزه سیمه وه، خلک یې ډیر شتمن وه، ځکه یې ډیر حاصلات کول، باغونو یې ښې قوي میوې کولې. داسې معلومدار او مشهوره سیمه وه په میوو په حاصلاتو، او خلک یې هم جنګجو او بهادر خلک و. د دې سره الله دا وعده وکړه چې کله تاسو مدینې منورې ته ورسېداست لس ورځې یا شل ورځې وروسته به الله جل جلاله دا لویه فتحه تاسو ته در نصیب کړي. نو دا تاغا فتح وعده اللہ جل جلالهو پا دی آیات کریمه کی دا دا دنیا وعده دا، او حقا دا آخرت وعده ورسره کی چه اے مسلمانانو تاسو چه دا پیغمبر علیه السلام سره پا خدیبه کی تر حقا درخت لاندی بیعت وکی حقا محال چه عثمان رضی اللہ عنہ حقو گرفتار کردی و تاسو وعده دا اللہ دا پیغمبر سره وکره چه موش با اے دا اللہ پیغمبر استا تر شا و لاریو تر مرگ مرگ بستا پا چنگ کی جنگیجو چو دا خلق حضرت عثمان رضی اللہ عنہ را ایلکی او یا موش پردی کامیابا کیجو یا وشل کیجو دا سی بیعت چه کمو کسانو وکی دا دی کسانو لپارا دا اللہ جل جلالهو رضا دا دا اللہ رضا تر عرش بیتر دا. بی رابعی بسری رحمه الله وای
ويا الله که په دنیا کې زه څه ونډه لرم، مال لرم، دولت لرم، یا الله زه نه کوم. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت کفارو ته مې بخښلې ده، ما ته مه راکوه یا الله. او که به په جنت کې زه یو څه ونډه لرم، یو څه برخه لرم، یا الله هغه نه کوم. هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت مسلمانانو ته ورکړه، یا الله زما نه ده پکار، یا الله ما ته یوازې ستا رضا رانصیب کړه. بی رابعه بصری رحمه الله دا د ډېرې لوړې درجې بزرګ او د اولیاو څخه وه. هغې دا خوند څکلی و چې د الله رضا د څومره بهترین ګوهر دی. نو نه یې دنیا غوښتل، نه یې آخرت غوښتې، د الله رضا یې غوښتل. دغه د الله رضا په دې آیت کریمه کې و دغه مؤمنانو ته اعلان کړی ده چې د آخرت ګټه مو دا ده چې تاسو د هغه درختې لاندې د الله د رسول سره یې بیعت وکړي، دا د الله رضا تاسو ته درکړل شوه. او په دنیا کې مو انعام دا دی چې تاسو ته به د خیبر فتحه درکړل شي، په هغه کې ډېر مالونه، غنیمتونه او غټه کامیابي ده. نو تاسو پر دې صلحه ولې ناراضه یاست؟ ستاسو پر دې صلحه باندې ولې د زړه غم او درد دی؟ د الله د پیغمبر خبرې رښتیا وې چې تاسو ته ویلي وه چې په دې کې ګټه ده. ګټه یې دغه ده، اوله ګټه یې دا ده. ورپسې نور حکمتونه هم پکښې دي چې د مسلمانانو ذهنونه نه ورته وړاندې شوي. په راتلونکي آیتو کې الله فرمایي لخامخا قد په تحقیق سره رضی الله راضي سو الله جل جلاله الله رضا په تحفه کې ورکړل مؤمنانو ته. لقد رضي الله خامخا يقينا الله راضي سو عن المؤمنين د مؤمنانو څخه اذ هغه وخت يبايعونك چې دی بیعت ستا سره وکړي. اے پیغمبر تحت الشجره لاندې تر هغې درختي فعلم پس علم لري الله جل جلاله د پخوا سره ما في قلوبهم د هغه درد او د هغه سوز في قلوبهم چې په زړو کې د دی دي د دې په زړو کې چې کوم سوز و درد و غم د دې صلحې پر بنیاد و چې په دې صلحه کې موږ څومره تاواني سو، په هغه باندې الله خبر دی. نو الله څه ورسره وکړل؟ د دې د هغه درد او د هغه غم د زړه سوزلو ټکور یې څنګه وکړي؟ فانزل فس نازل کی الله جل جلاله السکینه یو ډول آرام، اطمینان، سکون علیهم پر دی باندې دا سورت یې باندې نازل کی. د دې په زړو کې یو ډول خوشحالي او فرحت او آرامي کښېښودل. واتاب او ویرسولهم دوی ته فتحا قریبا ډېره نږدې فتحه یې ورکړه چې هغه د خیبر فتحه وه. مؤمنان چې مدینې منورې ته ورسېدل لس ورځې یا شل ورځې وروسته خیبر فتح شو. ومغانم او غنیمتونه یې ورکړه کثیره ډېر. یأخذونها چې دوی واخیستل ها دغه نعمتونه ټول یې راجمع کړل، وایخیستل، الله ورکړل. وکان دی الله الله جل جلاله عزیزا غالب دی حکیما زیاد ته حکمت چشتن دی. الله ته څه ګران کار نه دی. هر وخت دا کسان رانیولی شي او سزا ورکولی شي، مسلمانانو ته مغلوب کولی شي. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه. الله جل جلاله فرمائي ويدا غنيمتنا أو داي وفت حلات سكي بل خبر داسي واوري. وعدكم الله الله استاو سر وعدك كريد مغانم كثيرة دا غنيمتو ديرو تر قيامت بستاو سل فارق توحات غنيمتنا راروانوي تأخذون چه تاسو با اخلی ها دا غنیمتون فعجل جر اکرل لکم تاسو دا حاضه دا دا گتا. کما گتا؟ اغا دا حدیبی صلحه. دا حدیبی صلحه دا استاسو لپار عجل دیر جر گتا کرل. اما اللہ دا دا سر وعده دا چه تر قیامت پوری با تاسو دا غنیمتون درکی گتی بدرکی. نو اس سڑی تا داس سوال پیدا کیجه چه دانو چنگ گتا و مسلمانانو خود جنگ و نکی. مسلمانان خو په دې صلحه کې ظاهران توانس و ټولې مادې د کفارو په ګټه ولیکل شولې. الله جل جلاله یې بیان کی وای په دې کې نورې معنوي ګټې پرتې وې. هغه معنوي ګټې دا وې که چیرې ستاسو جنګ سوی وای نو تاسو به مکې مکرمې ته یقینا رسېدلي وای، یقینا به د الله مرسته وای، یقینا به تاسو مکه مکرمه فتحه کړې وای. خو خبره دا وه چې په مکه مکرمه کې ځینې کسان نوي په اسلام مشرف شوي وه، ځینې ښځې وې، ځینې سپین ږیرې خلک وه، ځینې ماشومان وه،
ډیر مسلمانان و چپټ مسلمانان سی و تاسو ور باندې خبر نواز دی د مجبوری په وجه باندې تر تاسو را مهاجر کېدلې نسوای ش مثال ابو جندل رضی الله عنه رضي الله عنه ابو بصير رضي الله عنه ابو جندل رضي الله عنه دا یو صحابي و چپلار په زنجیرونو تړلې و دا ابو جندل رضي الله عنه د حدیبیه د صلح دا غلب ته لیکلو پر مهال رالی او پیغمبر علیه السلام ته ځان دا ورسوي چې یاد الله پیغمبر زه مسلمان یم دا ظالمان پر ما ظلمونه کوي نو علیه السلام هغو ته پیشنهاد وکړي چې تر اوسه پورې خو لا د صلح لیک نه دی لیکل سوی ابو جندل د مسلمانانو ته وسپارل اوغو انکار وکی چی یا موږ په خط کې دا خبره یاده کړې ده که هر کافر مسلمان سو تاسو به خلاص راکوي مسلمانانو په کلکه د دې مخالفت وکی نږدې و چې جنگ جوړ سوی وای چې څنګه مسلمان ورور موږ کفارو ته په لاس ورکړو خو بیا هم پیغمبر علیه السلام ته الله لوی علم ورکړی و د الله وحی ورته آن په آن راتللی حلم الله ورکړی و بردوباره یې ورکړی وه زغم یې وکړي ابو جندل ای قبول نکی مسلمانانو راو نگرزاوی آقا ولاری پر بل دفا باندی دو کفار سر هم یوزای نسو نو داسی مسلمانان دیر پا مقام کرما کیوا نو کچیری جنگ سوی وای اللہ با یقینا مسلمانانو تا پتح ورکڑی وای او پا ناخبری که با یا دیر مسلمانان قتل کردی وای چی دی نپی جندل سبحان اللہ دا با سمری بد خبر وای چی مسلمانان چی وار دو کفارو ترچپلاخ لاندی ای گزاره کول په سختو تکلیفو کې کله چې د مسلمانانو لشکر ورغلی بیا د هغو تر توره تیر شوه بیا به تاسو څومره پښیمانۍ کولی نو په دې وجه باندې الله جل جلاله ستاسو لاسونه د دوی سمانه کړل د دوی لاسونه یې ستاسو سمانه کړل تاسو ته یې د تحمل و بردوباری او صبر طاقت درکړي د کفارو په زړو کې رعب و هیبت ور واچوئ که نه نو کفار خو مست وه د دې لپاره حاضر وه چې د مسلمانانو سره جنګ وکړي غټ پوجونه یې راایستلي وه شاوخوا د نورو قومونو خلک یې هم په کومک راایستلي وه البته الله جل جلاله د هغه په زړو کې روب و ویره ور واچول او دې ته یې اماده کړه چې روغه جوړه وکړي تاسو ته یې هم د تحمل و بردوباری او صبر پر طاقت درکړي پر زړونو زور یوړې روغې جوړې ته حاضر سواس هغه مسلمانان چې هغه بچاو سوه خلاص ول دا حکمت په دې کې د دې حکمت معلومات تاسو ته نو دا چې الله جل جلاله ستاسو سره د فتح وعده کړې وه د عمرې وعده یې کړې وه دا ښکاره خبره وه البته وخت الله تاسو ته نه و ټاکلی بلکې ستاسو عمره به وایي خو دغه عمره به د هغه لپاره یوه زینه وایي ځکه الله عز وجل فرمایي وکف منع کړل ایدی الناس لاسونه د خلکو عنکم ستاسو څخه اولې دپاره د دې تکونه چې سي آیتن على مسجد المؤمنین دا پار دا مؤمنانو و یهدیکم او ویرشو دل تاوس دا صراط مستقیما سی دا لارا چه تاسو و روغ جوری تا حاضر سی دا یو سی دا لارا و اللہ تاوس تا وشو دل طاقت ادار کی و اخرى لم تقدرو علیها و اخرى یو بلا دلو لم تقدرو چه تاسو قادر نسواس علیها پر دیر دل باندی قد پتا کی سر احاط الله من عوالی وکی اللہ جل جلاله بیها پا دیر ڈالا سر وکان دی اللہ اللہ جل جلاله علا کل شئین فرار شبانی قدیرا قادر دی اللہ ستاو سر در دیرو غنی متو وعدا کردی و خدا غیو وعدا چی در خدای بی صلح و دان نقد و او ستاو سخی در خلقو لحسون من اکرل یعنی هاگو خلقو چی پا خدای بی کی حاضر و اغو پر تاسو جنگ و نکی اللہ لسون استاسو دا دی من اکلل دا دی پزلو کی رو بو ویر ورواد چول او یو بل خبر الادا دا چی یو بل قوت ستا چی دا اغا سر بتاسو جنگیجی او استاسو بریالی تو بوی اس اغا اللہ عز و جل من اکلل تاسو تتوانایی در نکر چی دا اغا سر و جنگیجی پا تفسیر کرا گل دی بازی رومیان دا خلق شو دلی دی او بازی دا پارس خلق شو دلی دی او یو روایت کې راځي چې د مسیلمۃ الکذاب د پیغمبر علیه السلام څخه وروسته د ابو بکر رضی الله عنه په خلافت کې غزا ور باندې وسول په هر صورت الله عز وجل عدالت یادونه کړې ده او الله پر دې قادر دی چې تاسو یې جنګولی وای الله پر دې قادر دی چې د دې لاسونه یې ستاسو نه وای منع کړي ستاسو سره مشرکې وای بیا تاسو باندې غالب سوي وای
مگر الله عز وجل دا کار ونه کی بدی کی حکمت صحیح حکمت ولو قاتلکم کتا سو جنگی دلی وای الذین دهغه کسان سر کفرو چ کافران دی لولوا الادبار خاما خابدی پر شاتم بی دلی وای ثم ورست لا یجدون دیب پیدا کړي نه وای ولی اندوس ولا نصیر او نه مددگار کستاسو د دې سره جنگ سوی وای خامخا بدی پر شاتم بی دلی وای بیا بدی نه کم دوست پیدا کړي وای نه بیا بل مددگار پیدا کړي وای او دا چې هر کله د کفارو او د مسلمانانو تر مابین جګړه سي هر کله چې د حق و د باطل مقابله سي الله حق ته بری ورکي دا څه نوې خبره نه ده سنت الله دا طریقه د الله ده التي هغه طریقه ده قد خلت چې را روانه ده من قبل و د پخوا څخه دا طریقه را روانه ده چې د حق او د باطل تر مابین مقابله راسي الله جل جلاله حق ته بری ورکي او باطل پر شاتم وي ولن تجد او تب پیدا نکی لسنت الله طریقې لره د الله تبدیل څه لار د بدلېدو هېڅ بدلېدل د لارې به نه وي هر کله چې د حق او د باطل ترمنځ مقابله سي حق به بریمن وي او باطل به شاته سي هغه دلیل الله جل جلاله په راتلونکي آیاتو کې فرمایي دا د جملې معترضو په شکل باندې دا ځینې پیش الله بیانوي وهو الذي كف ايديهم عنكم وايديكم عنهم ببطن مكه من بعد ان اظفركم عليهم الله جل جلاله یو بل پیش ته اشاره کی چون په دغه ورځ باندې رامنځ تسول فینزوس کس کفار راغله چې د پیغمبر علی السلام نعوذ بالله د قتل اراده یې درلوده ناببره صحابه پر هغه حمله وکړ ټول یې اسیران کړل څه کسان بیا نور بیا رااله د دین نصرت ته هغه کسان هم صحابه اسیران کړل بیا یو ډله د کفارو څخه د جنگ د پاره را مخته سول یو روایت کې راځي چې عکرمه د ابو جهل زوی چې دا محل لا مسلمان سوی نو 1500 کسیز لشکر یې پر مسلمانانو را وړاندې کی کلک د غشي وارونه او د ډبر وارونه پر مسلمانانو وکړل یو صحابي شهید هم سو په دې ورځ باندې الله جل جلاله د جنگ منع وکړل کچیر الله د جنگ منع نه وای کړ په دغه محل مسلمانانو کلک مقابله صحابه او کلک مقابله د دې سره شروع کړی وای او د مقابلې لپاره به نو مخکې دا کولای چې اسیران یې قتل کړي وای دلته چې دی اسیران قتل کړي وای د بل اړخه حضرت عثمان رضی الله عنه د لسو صحابه او سره مکې مکرمه ته تللی وو په استازیتوب د خبرو لپاره نو کافرانو به هغه کس قتل کړي وای الله جل جلاله دا حکمت را منځته کړي د مسلمانانو په زړه کې ور واچول هغه 50 کسان یې قتل نه کړل هغه بلابود څه اسیران چې تعداد یې نه دی معلوم شوی هغه یې قتل نه کړل کچیر دی دا قتل کړی وای کفارو د بل اړخ حضرت عثمان رضی الله عنه شهید کړی وای نو بیا به نتیجه دا وای چې د مسلمانانو د کفارو تر مابین به سخت جنگ را منځته کېدلی الله د دې پیش یادونه کی الله عز وجل فرمای او هو د الله الذي هغه ذات دی کف چې منع کړل ایدیهم لا سنه د دی عنکم ستاسو څخه و ایدیکم لا سنه ستاسو عنهم د دې څخه او هو د الله الذي هغه ذات کپ چې منع کړل ایدیهم لا سنه د جنگ عنکم ستاسو څخه منع کړل و ایدیکم لا سنه ستاسو منع کړل عنهم د دې څخه په بطن مکه په نس کې د مکه مراد د دې څخه شار د مکه دی او د شار د مکه څخه مراد حدیبیه ده ځکه د حدیبیه یوه برخه په حرم کې داخله ده من بعد ورست ان تر دې اظفرکم چې تاسو ته غلبه الله درک علیهم پر دې باندې وکان دی الله الله جل جلاله بما په هغه کارو باندې تعملون چې تاسو یې کوئ بصیرا شلیدونکي دی هم الذین کفروا وصدوکم عن المسجد الحرام والهدی معکوفا ان یبلغ محله الله عز وجل فرمای وای معلومه خبره د ښکاره خبره د دغه بدبختانو تاسو د مسجد حرام څخه منع کړاس د طواف څخه منع کړاس او د دې څخه منع کړاس چې تاسو هدیه ولاړ سي او الته په مینا کې د ځان د حلالېدو وروسته حلال سي ذبح سي د هدیه لپاره قانون داسې دی چې په حرم کې به حلالېږي خصوصا مینا کې بیا خاص د حلالېدو ځای دی نو کم کسان چې د عمره په نیت باندې ځي که احرام یې مخکې تړلی مخکې تر دې چې عمره وکړي د یو چا د لورې څخه منع سي یو مشکل رامنځته سي نو ده ته د حلالېدو اجازه نشته تر هغه مهاله چې د خپله هدیه حرم ته ولېږي په مینا کې هلته ذبحه سي بیا به دی ځان حلالېږي د احرامه به یې باسي
خطه بدبختو کافرانو پیغمبر علیه السلام او صحابه او ته نه اجازه ورکړه چې ولاړ سي مسجد حرام ته او نه یې د هدیو اجازه ورکړه چې هغه خپل ځای ته خپل مذبح ته ولاړ سي او هلته الله لیکل سي. الله عز وجل دا خبره یادی ورپسې هغه حکمت بیانوي چې د هغه په وجه باندې دا جنګ الله منع کړی و. کم دی الذین هغه کسان دی کفرو چې دی کافران دی وصدوکم او تاسې منع کړي عن المسجد الحرام د مسجد حرام څخه والهدی او هدیه معقوفا منع کړي دي ان د دې څخه یبلغ چې ورسېږ محله و خپل ځای ته. دا کافرانو خو دا کار کړی دی خو دی چې دا کار کړی وای الله پر دې قادر و چې تاسو ته د جنګ امر کړی وای او تاسو یې پر دوی باندې کامیابه کړی وای. مګر ولې ولولا کچیر نه وای رجال نارینه مؤمنون مؤمنان چې هلته د دوی تر لاس لاندې دي و نساء الشج مؤمنات ایمان داوړونکي لم تعلمو چې تاسو یې پیژنئ نه ایمان لرونکي نارینه ستا ایمان لرونکي شج ستا هلته د کفارو تر لاس لاندې په پټه پټه د اسلام احکام ترسره کړي تاسو یې نه پیژنئ. لم تعلموهم چې تاسو نه پیژنی ان د دې څخه تطؤوهم چې تاسو پایمال کی دی د دې علم تاسو ته نسته چې تاسو نه پیژنی چې تاسو نه پیژنی. نو کچیر دا خبره نه وای تطؤوهم چې تاسو پایمال کی پتو سوی بکم پس بیا به تاسو ته ورسیږي من هم د دې څخه معره پشیمانی او شرمندگی او هلاکت. نو به د دې فیصله سوی وای د دې فیصله به څنګه سوی وای یعنی دی به ستاسو په لاس الله هلاک کړی وای. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهن کچیرې نارینه مؤمنان ښځې مؤمنانې چې تاسو یې نه پیژنئ د دې په اړه اندا خبره نه وای تطؤوهم چې تاسو به یې پایماله کړي فتصیبکم منهم معره بیا به د دې د لاسه تاسو ته شرمندګلوي او هلاکت ورسیږي چې الله افسوس افسوس چې خپل مسلمانان مو تر خپل توره نه وای تیر کړي. نو د دې کار به خلاص سوی وای بغیر علم بې له علمه به دا کار تاسو کړی وای. البته دا کار الله ونه کړي لی دپاره د دې یدخل الله چې داخل کړي الله جل جلاله پی رحمتی پر رحمت کې خپل من هغه څوک یې شا او چې خوښ سي دا د الله عز وجل د نورې څخه یو ډول رحم و چې پر تاسو یې وکړي تاسو یې د دې څخه خلاص کړه لاس چې تر خپله توره او تر خپل تیغ مسلمانان تیر کړي. لو تزیلو که چیرې دوی برکنار سوي وای دغه مؤمنان ضعیف نارینه او مؤمنانې ضعیفې ښځې چې د کفارو تر لاس لاندې دي دوی کناره سوي وای لعذبنا موږ به عذاب ورکړی وای الذین هغه کسانو ته کفرو چې کافران دي منهم ستاسو د لاسه عذابا علیما سخت دردونکي عذاب به مو ستاسو په لاس ورکړی وای. مګر دا چې هلته مؤمنان ستا نارینه ښځې لویان کوشنیان سپین ژیرې که جنګ سوی وای نو دوی به ستاسو د لاس قتل سوي وای اما الله عز وجل دا کار ونه کړي. که دغه مؤمنان نه وای نو یقیني خبره ده الله عز وجل به ستاسو په لاس دوی ته کلک عذاب ورکړی وای. اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیه حمیه الجاهلیه یوه بله پیښه د دې روغې جوړې الله جل جلاله یادوي چې کله قتل لیکل کېدی نو پیغمبر علیه السلام علی رضی الله عنه راوغوښتي او ورته ویې ویل چې ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم. سهیل چې دا خبره واورېدل چې د خط په سر کې بسم الله لیکل کېږي ولیا موږ داسې نه لیکو موږ رحمان او رحیم نه پیژنو موږ داسې لیکو بسمک اللهم. پیغمبر علیه السلام ورته وویل که څوم د صحابه دا خبره نه وه خوښه چې د الله د پیغمبر خبره دې رد شي د کافر د دسې صحابه ومنل الله طاقت ورکړي که څوم په زړه کې ناراضه وه. بیا پیغمبر علیه السلام علی رضی الله عنه ته وویل چې ولیکه چې بسمک اللهم او دا خط دا فیصله په مابینځ کې د محمد رسول الله او سهیل ترمنځ فیصله سو. علی رضی الله عنه چې دا جمله ولیکل سهیل راوغورځېدې ولیا داسې نه سي کېدلی موږ که ته په رسالت پیژندلی نو بیا د روغې جوړې څه ضرورت و بیا د جنګ څه ضرورت و موږ ستا په رسالت باندې باور نه لرو. دلته به داسې لیکې چې محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم داسې به لیکې رسول الله به نه ورسره لیکې ته د الله رسول نه یې نعوذ بالله. پیغمبر علیه السلام چې دا خبره واورېدل صحابه و هم واورېدل صحابه و ته کلک قهر غوسه ورغلل او ورته ویې ویل چې یا دا خط موږ داسې لیکو که منئ ویې منئ که نه زموږ او ستاسو ترمنځ به توره فیصله کړي. علی رضی الله عنه یا رسول الله زه هېڅکله داسې نسم کولی چې ستا پر نوم باندې قلم کش کړم.
او استاد رسالت نه پیوکم دا خو زه نسم کولی. دا زموږ او دوی تر مابینځ فیصله ده چې که منی وې دې منی پر دا ترتیب باندې، که نه زموږ او دوی په منځ کې به توره فیصله کوي. بیا پیغمبر علیه السلام قلم او کاغذ ده سه واخیستل، په خپل یې ولیکل. اګل چې پیغمبر علیه السلام لیکل وس نه وایزده، دا د ته خط و په خپله الله عز وجل پیغمبر ګرځولی و، د نبوت طاقت ورسره و، په داسې وخت بیا د هر څه لیکلی سوی. نو خط یې داسې ولیکي چې دا د روغې جوړو لیک د محمد بن عبدالله او د سهیل تر منځ ولیکل سو، چې لس کاله به جنګ نه وي، او هغه نور شرطونه یې هم ورسره ذکر کړل. نو دا خبر الله جل جلاله په دې آیت کریمه کې یادی، وایي هغه وخت در یاد کړي چې دې کفارو ته خپل د جاهلیت ضد او شرم راپورته سو. تا خبر نه سوای زغملی چې محمد د الله رسول دی، تا خبر نه سوای زغملی څومره جاهلیت دی د دې لپاره. الله به په قرآن کې ستا د نامه سره په دغسې آیت کریمه کې راځي، محمد رسول الله والذین آمنوا معه اشداء علی الکفار، او کما قال الله تعالی. په دغسې آیت کریمه کې راځي الله عز وجل به په یو داسې مکتوب کې دا ستا د نامه سره رسول الله ولیکي چې تر قیامت ته پورې به دا کتاب محفوظ وي، هیڅوک به تغیر نشي پکښې پیدا کولی. هغه دا کتاب قرآن دی. دې هلته په خط کې دا محمد رسول الله نه سوای لیکلی، الله په دې قرآن کې ولیکي. په میلیاردونو انسانان یې هره ورځ دا جمله تلفظ کوي چې محمد رسول الله، محمد رسول الله. تر هغه به بهترین مکتوب کې الله ولیکل. الله د دې د دا جاهلیت خبره کوي، او په دې کې دا پیغام ټولو مسلمانانو ته دی چې د الله د دین په خلاف څوک فکر کوي الله به داسې انتقام وکړي. اذ هغه وخت یاد کا ای پیغمبر، جاله چې وی ګرځوي الذین هغه کسانو کفرو چې کافرانو په قلوبهم په زړه کې د دې حمیت الجاهلیت ضد جاهلیت یې چې شو هغه دا و چې د محمد صلی الله علیه وسلم د نامه سره ای رسول نوم نسوی زغملی، او مسلمانان یو دم راپورته سول او کلک مخالفت یې وکړي، جنگ ته تیار سول. اما الله عز وجل پر خپل رسول او مؤمنانو باندې سکینه نازل کړل، فانزل الله فس نازل کړل الله جل جلاله سکینه خپل، یعنی آرام او اطمینان، زغم، بردباری علی رسوله، پر رسول خپل باندې، وعلى المؤمنین او پر مؤمنانو باندې، والزمهم او لازم کړل پر دې باندې کلمه التقوا، کلمه د تقوا یې پر دې لازم او وترتل اتر داسې اندازې پورې چې د دې د تقوا انداز داسې اندازې ته ورسېدی چې په ټولو انسانانو کې بیا د دې په ډول تقوا بیا چا پیدا کړې نه ده. وقالو دی و دغه صحابه احق شحق داره وه بها په دې کلمه د تقوا سره، الله کلمه د تقوا ورباندې لازم کړل، باندې ویې مشلول، دې متقیان جوړ کړل، او دې حقداره په دې کلمه سره وه. و اهلها او وړ د دې کلمې د تقوا وه. وكان الله اودي الله جل جلاله بكل شيء پر هر شي باندې عليما، زيات علم لرون کي دي الله جل جلاله. پدې پس آیت کریمه کې د صحابه یو وهم لري کې بعض صحابه او ته شیطان یو وهم او یو وسوسه ور اچولې و. هغه دا چې پیغمبر علی السلام چې کله روانې دي صحابه او تی وویل چې ما خوب لیدلې دي، او پدې خوب کې ما ته دا ښودل شوې ده چې موږ عمرې ته ولاړ شو، طواف وکړو او ځانونه حلال کړو، څوک سرونه خریي، څوک یې کوشنۍ کوي. صحابه چې کله د پیغمبر علیه السلام سره ملګري وه، پر حدیبیه باندې منع شوه، بېرته روان شوه. صحابه ورته بعض دا وسوسې ورلوېدلې چې د الله د پیغمبر خوب خو وحي وي، نو نعوذ بالله د الله د پیغمبر خوب باطل وختي چې موږ عمرې ته نه ولاړو، موږ کافرانو د مکې د توابه څخه راوګرځولو. الله جل جلاله په دې آیت کریمه کې د دې د خبرې هغه وهم لرې کوي، او ورته فرمایي چې الله جل جلاله د خپل رسول خوب صادق وخیژوي. دا یقیني خبره ده، تاسو به ځئ مکې مکرمې ته، به ځئ تواب به کوئ، سرونه به بعضې خریي، بعضې به کوشنۍ کوئ د ځان د حلالېدو په وخت کې، په دې کې شک نشته. البته په دې کې یو حکمت دی چې تاسو یې اوس پرې نه ښودلاست، کال ته یې ماته لکړلاست، داسې حکمت دی، داسې معلومات دی چې تاسو ورباندې خبر نه یاست. له خامخا قد په تحقیق سره صدق الله، صادق کړي الله جل جلاله رسوله، رسول لره خپل الرؤیا، خوب د پیغمبر، خوب د خپل رسول بالحق فرشتیا سره.
اغه خوب داسو لتدخلن خام خاب تاسو داخليږي خام خا المسجد الحرام ومسجد حرام ته ان شاء الله کچيري د الله اراده و د الله خوشو امينين په امن بیاس اڅ وهم بنوي داسې په امن بیاس چې کله پیغمبر علی السلام راتلون کې کال عمره تتلی نو داسې وسوه چې پیغمبر علیه السلام سره د هغه صحابه و راتلون کې کال د میانی په میاش کې بیا روان شو ترتیب داسې و چې په میانی په میاش کې شش کال هم روان شوی و شل ورځې یا نولس ورځې اورې تیرې کړې د لوی اختر په میاش کې بیرته مدینې منورې ته راورسېدی شل ورځې وروسته یا لس ورځې وروسته د حسن حسین په میاش کې دستی د خیبر د غزا اعلان وکړي هغه طرف ته ولاړې او د سفرې په میاش کې خیبر فتح سو او د دغه خیبر د تک مخکې څه خطونه لیرې لیرې باچهانو ته واستول دا خطونه پخوا نه سوی تللی ځکه دا د حدیبیې صلحه چې نه وه سوې قریشو به چې هر چیرې مسلمانان پیدا کړل بنجانول یې او وژل یې کله چې دا صلحه وسول د دوی تر مابین د جنګ او د جګړې تر مابین منع وه نو د صحابه و قاصدان په آرام او اطمینان سر هر ځای تللی سوی پیغمبر علیه السلام په ډاډه زړه سره قاصدان لیرې لیرې ځایو ته او باچهانو ته واستول لیکونه یې په لاس ورکړه د اسلام دعوت یې ورکړي او هغو ډېر اثر وشندی او همدا ډول پیغمبر علیه السلام په آرام او په سکون سره د خیبر غزا وکړل که چیرې دغه صلحه او دغه روغه جوړه نه وای نو قریش به دستي راغلی وای د خیبریانو په څنګ کې به درېدلی وای جنګ به یې کړی وای مسلمانانو ته به صدمه وای دا بله ګټه وه او د دې تر څنګ راتلونکي کال چې صحابه و په آرام او په سکون سره عمره وکړل راتلونکي کال چې د ذوالقعدې میاشت راغله پیغمبر علیه السلام صحابه د ځان سره روان کړل کله چې مکې مکرمې ته لانه ورسېدلې د محمد بن مسلمه په نامه باندې یو صحابي و هغه ته یې درنې درنې سلاوې ورکړې او د مکې مکرمې د حرم څخه لیږ لیرې هلته امر ورته وکړي چې د لیږ شخې کوي کفار چې خبر سوه داسې فکر یې وکړي چې پیغمبر علیه السلام په چنګ راغلی دي دومرې درنې درنې سلاوې ورسره دي مخ ته یې دستي څو کسان ورته راغله چې د الله پیغمبر تا خو زموږ سره وعده کړې وه خط یې لیکلی دي هغه دې هېر دي پیغمبر علیه السلام وویل یار نه مې دې هېر زه ستاسو سره پر وعده ولاړ یم نو دا دومره درنې سلاوې چې ستاسو سره لیدل شوي دي موږ خو په خط کې لیکلي وه چې تاسو به درنې سلاوې نه راولئ یوازې به تورې درسره وي هغه به هم په تیکې کې وي پیغمبر علیه السلام ورته وویل هغه سلاوې خو دباندې ما هلته یو ځای ایښي دي دا د دې دپاره پیغمبر علیه السلام دا سلاوې راوړې وې چې په عین حال کې پر دوی روم و هیبت هم ولویشي او په عین حال کې که چیرې هغوی غدر وکړي د مسلمانانو سره به تیارې سلاوې پرتې مقابله به یې شروع کړي نو دوی وویل چې پیغمبر ای د الله پیغمبر ته ښه حقدار یې چې وپاکه یې د دوی په زړو باندې داسې وهم نه ننوتلی وو چې دا خبره یې واورېدل داسې سړه سا یې وکړله چې ته ښه انسان یې چې په خپله وعده باندې وپاکه یې دا خبره یې وکړل نو د دوی د جنګ خلک چې وه هغه د مکې د ښار څخه درې ورځې ووتل د دې دپاره چې دوی وعده ورسره کړې وه چې تاسو به راتلونکي کال عمره کوئ موږ به درې ورځې هېڅ تاسو ته نه وایو د جنګ ځوانان یې ټول د مکې د ښاره وایستل دلته الله وعده ورسره کړې ده ان شاء الله امینین تاسو به په امن یاست فکر به لا د جنګ نه وي درسره هغه خبر الله رښتیا کړل راتلونکي کال چې دوی مکې مکرمې ته ورغله د جنګ ځوانان یې ووتل نور د جنګ کسان چې نه وه سپین ژرې کوشنیان لویان ښځې هغه ټول راجمع شوي وه په لارو په کوڅو کې ناست وه پیغمبر علیه السلام ته حیران دریان کتل چې دا څنګه د الله پیغمبر دی او څونه لشکر ورسره دي څونه صحابه ورسره دي نو ټول به ورته اریان ورته کتل به یې کوڅې یې نیولې وې لارې یې نیولې وې الله عز وجل دلته مسلمانان ته اوس دا وعده ورکړي لتدخلن المسجد الحرام خامخا هر اینه به الله تاسو مسجد حرام ته داخلی ان شاء الله امینین کد الله خوش او په امن بیاس اڅ وهم بنی در سره محلقین رؤوسکم خریون کی بد سرو یا چې د عمرې فارغ رسی باز استاسو و مقصرین او لندول کی د سرو بیاس باز استاسو لا تخافون تاسو به هیڅ ډول نه بیریږي اما دا چې اوس تاسو ته د مسجد حرام داخلی دل نصیب نکړل فعلم فسع الله علم دی ما په داسې څه باندې لم تعلمو چې تاسو باندې خبر نه یاست فجعل فس وګرځول الله جل جلاله من دون ذلك مخکې تر دا فتحا قریبا یوه نږدې فتحه چې تاسو ورسېږئ لس ورځې یا شل ورځې د سیم وروسته به د خیبر غټه صوبه الله تاسو ته در نصیب کړي
هو ده الله الذي هغه ذاتي ارسل رسوله چلیجل دي رسول خپل بالهدى په هدايت سره ودين الحق په حق دين سره او ليظهره د دې لپاره چې غالب کی هو دغه دين الله جل جلاله على الدين كل فرطول دينونو باندې الله غالب کی وكفى كافدي بالله فالله سره شهيدا ازرو شاهد ته دې لپاره الله دا دين راستولي دي او تفسير لیکل دي چې دا حکم تر قیامت پورې پاتې دي تر قیامت پورې الله جل جلاله دا دین غالب ګرځي البته چې هغه شرطونه چې الله یې شي هغه موجود وي الله عز وجل په دې آیت کریمه کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د رسول الله نوم لیکي تر قیامت به پاتې وي او د دې صحابه صفت الله بیانوي او فضیلت یې الله بیانوي چې د الله د پیغمبر ملګري وه محمد صلی الله علیه وسلم چې دی رسول الله رسول د الله دی والذین او هغه کسان ما هو سره د دې د الله د رسول دی اشداء سخت کون کی دی علی الکفار پر کفارو باندې روحما ان بینهم رحم کون کی دی پخپل منس کی تراتوین تبوین یهم دی رکع عن چرکو کون کی بوی دی با جنی وخت را کو کون کی وی سجدا او جنی وخت به سجدا کون کی وی رکوع به ذات کی سجده به ذات کی منزونه به ذات کی دا د صحابه او اغه عالمی دی یبتغون چدی به طلب کی فضل من الله فضل د الله د لوري سخه ورضوانا او رضا الله د لوري سخه سیماهم علامه د دی په وجوههم په مخانو کی دی من اثر السجود د اثر سخه د سجود سجدو بوی دی به ډیر ډیر سجدې لګی ذالک دغه کار چدی یعنی دغه د صحابه و بیان چ وسو مثلهم مثال د دی په تورات په تورات کی دی ومثلهم او مثال د دی په انجیل په انجیل کی دی یعنی دا د دی بیان په تورات کی همستا او په انجیل کی همستا سره د دی چ تورات او انجیل کی څومره تغییرات راغلی دی د دې دومره تغییرات سره سره یو کتاب دی مولانا رحمت الله کرانوی صاحب لیکلی دی د اظهار الحق په نوم باندې په هغه کې دا بیان راخستی دی چې د صحابه و په بیان په تورات کې همستا په انجیل کې همستا دا انجیل د دې هغه ډیر ډولونه دی خو دا درې ډولونه یې مشهور دی یو لوقا انجیل دی یو مرقس یو متی یو لوقا انجیل دا یو رقم انجیل دی متی یې بل رقم دی او مرقس یې بل رقم دی د دې هر انجیل هغه جلد صفایه په دې کتاب کې راخستی دی چې د پلانکي انجیل په پلانکي جلد صفا کې داسې حال خبرې راغلی دي د آیات ثبوت راغلی دی چې د صحابه و بیان د محمد رسول الله بیان خو ستا د صحابه و بیان هم په تورات کې راغلی دي هم په انجیل کې راغلی دي الله عز وجل د دې صحابه و مثال بیانوي وایي د صحابه و مثال داسې دی لکه یو شین بوټی چې یو کوچنی پونګه راپورته کړي ځکه کې چې کوچنی پونګه راپورته شي اول ډېره نازکي بیا نو قرار د هوا او د مځکې څخه قوت اخلي اخلي قوي سي بیا د هغه څخه وروسته داسې قوت پیدا کړي چې په خپله تنه باندې ودرېږي نو درخت سي بادونه باندې راځي هېڅ نه باندې کوي دا صحابه چې الله عز وجل نوي راوټوکول دوی هم لکه یو کوچنی شنه پونګه داسې کمزوري و ناتوانه و الله قوت ورکړي په قوت وروسته پسې نور قوت پسې ورکړي اخر یې داسې قوت ولا ورکړي چې کافران سخت ناراضه و په دې باندې چې د مسلمانانو وجودونه ترقي پیدا کړ الله عز وجل فرمایي وایي دا د صحابه و مثال داسې دی که زرع لکه کشت اخرجه چې راوباسي شقه اپونګه خپله په عادره پس په قوت کې کی فاستغلظ فاستش قوت پیدا کی فاستوا پس برابر سي دا اپونګه علی سوقي پر تنه خپله باندې یعجبو خوشاله کی الزراع و هغه بزګر همدغسې مثال د صحابه و هم دی مسلمانان هم الله داسې په قوت کړل د څه دپاره لیغیزه چې په غیظ او په قهر و غصه کې سي بهم په دوی سره الکفار کفار کفار چې دا وویني نو په قهر په غصه به سي وعد الله وعده کړې ده الله جل جلاله الذین د هغه کسانو سره آمنو چې ایمان یې راوړی دي وعملو الصالحات او عمل د نیکو یې کړی دي من هم د دې څخه مغفرتن د مغفرت وعده یې کړې ده و اجر عظیما د ډېرې لویې مزدوري وعده یې کړې ده دغه د صحابه و مثال چې الله جل جلاله بیان کړي صفتونه چې الله جل جلاله بیان کړل د دې څه دوې خبرې ثابتېږي یوه خبره دا ځینې ثابتېږي چې صحابه دې ته الله لوړ مقام ورکړی و د صحابه و په فضائلو کې الله سب نبی علیه السلام ډېر احادیث بیان کړي دي یو حدیث کې راځي الله الله في اصحابي لا تتخذوا من بعدي غرضا د الله د پار از ما د صحابه سره محبت وکي د الله د پار از ما د صحابه سره بغض مکوي دشمني مکوي چا که از ما د صحابه سره دشمني وکړل
هغه زما سره وکړل، چا چې زما سره دښمني وکړل د الله سره وکړل، د الله مقابله څوک نشي کولی. او د الله د پاره زما د صحابه سره محبت وکړي. او د دې ترڅنګ په بل آیات کې هم فضیلت راغلی دی، ډېر فضائل د صحابه راغلی دی. او حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي د جهنم اور حرام دی پر چا باندې، من رآنی و من رآ من رآنی، هغه چا چې زه لیدلی یم او هغه چا چې زما صحابه لیدلی، پر هغه باندې د جهنم اور حرام دی. او همدا ډول پیغمبر علیه السلام بل ځای کې فرمایي خیر قرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم، بهترین قرن زما قرن دی چې هغه د صحابه و قرن دی، دا تر ټولو قرنونو تر قیامت پورې بهترین قرن دی، بهترین خلک یې دی، بهترین اهل د زمانې دی. بیا د دې وروسته د تابعینو زمانه ده چې صحابه یې لیدلی دی، بیا د هغه وروسته د تبع تابعینو زمانه ده. حاصل و خلاصه دا چې د دې صحابه و پر فضائلو باندې مستقل کتابونه لیکل شوي دي، تر داسې اندازې پورې قاضی عیان رحمه الله هغه فرمایي وایي که څوک دا وایي چې زه د الله او د الله د رسول سره محبت لرم، د الله او د رسول په محبت کې د صحابه و سره محبت داخل دی. که چا د صحابه و سره محبت نه درلودي، هغه د الله او د رسول سره محبت نه لري. دومره فضائل دي چې وخت وایي څه احادیث او څه دلائل او نمونې به مو نورې هم ویلي وایي، خو د روژه مات وخت نږدې دی. یوه خبره دا ځینې ثابتېږي چې د صحابه و کومې علامې پیغمبر علیه السلام بیان کړي دي چې اشداء علی الکفار رحماء بینهم، یوه علامه دا ده چې د کفارو باندې سختي کوونکي وي، دوستي کوونکي نه. څوک چې کفارو ته زړه ورنږدې کوي، محبت ورسره کوي، دا د صحابو څخه برخلاف صفت دی. که څوک د صحابو صفت په ځان کې راولي، اشداء علی الکفار سخت نفرت، توره ستا سر بیره د کافر سر تر لاندې بس. او په داسې دباب کې گزاره ورسره کول چې ستا حیثیت ورباندې لوړ وي، دی مقهور وي، مغلوب وي، بس دا رقم گزاره د دوستی گزاره نسته. نور آیتونه هم په دا موضوع کې شته. رحماء بینهم د صحابه بل صفت دا دی، که د صحابه و صفت په ځان کې څوک راولي چې په خپلو منځو کې به یو د بله محبت سره کوي، دا خو نه بیا بیخي بدبخته دی چې د خپل مسلمان لاس ور وپېچي، کلک کلچه کې کې کافر ته ور وغورځوي چې دا دی یو دا واخله. دا د صحابه و څخه خلاف صفت. د صحابه و صفتونه دا وه اشداء علی الکفار رحماء بینهم، سجدې کوونکي، رکو کوونکي، او همدا ډول دا چې دوی په خپل مابینس کې رحم درلودي. د دې صحابه و څه نمونې چې وویل سي حیان به یو څوک پاتې سي. یو یوه نمونه یې دا وه چې صحابي وژي و پیغمبر علیه السلام یو بل انصاري ته وویل چې بویه زه تفصیلي کیسه یې اوږده ده. هغه انصاري خپل بچان د لوږې بیده کړل، دی خپل میرمن وژي ورته کښېنستل، هغه انصاري ته یې خوراک ورکړي، نور شی په کور کې نه درلودي. د مرګ په وخت باندې یو صحابي ته خپل د اکا زوی اوبه ورکولې، بل وڅنګ ته یو کس هغه هم زخمي و، اه یې وکړي. دی د زکندن پر حالت باندې و، ور زما مخکې دا زما ورور مسلمان ته ورکړه، بل صحابي ته یې ورکړه. هغه ته چې اوبه وروړې، هغه وڅنګ ته بیا بل زخمي صحابي پروت و، هغه اه وکړي، هغه هم مسلمان و صحابي و، ور زما مخکې دا بل صحابي ته ورکړه. دی چې هغه ته ورتلي، هغه شهید شوی و. بیرته چا دوم کس ته رالی، هغه هم شهید شوی و. دریم کس چا خپل د اکا زوی ته رالی، هغه هم شهید شوی و. د زکندن پر حالت یې هم دومره رحم په خپل منځو کې سره کاوه. نو مسلمانانو ته دا خصوصیت بیخي پکار دی چې رحم په خپل منځو کې راولي، اتفاق و اتحاد راځي. کله چې اتفاق و اتحاد رالی، بیا به د مسلمانانو قوت وي، بیا به د مسلمانانو نصرت وي، بیا به غلبه وي، بیا به در به در او ټوک ټوک د الله عذابونه نه وي. نو الله عز وجل دې هر مؤمن مسلمان ته توفیق ورکړي چې دغه د صحابه و صفات په ځان کې راولي. کفارو څخه کرکه او نفرت لیرې اوسېدل، د خپلو مسلمانانو سره محبت، رحم، ظلم نه ورباندې کول، لمونځ ډېر کول، رکو زیاته کول، سجده زیاته کول، د الله د فضل طلب کول هر وخت، دا د مؤمن مسلمان صفتونه دي. که چا په ځای کې راوستل، الله به د صحابه و په ډله کې راولي. سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين.